له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو په تړاو تر ابهاماتو وروسته بلاخره د امریکا ولسمشر له دې هیواد څخه د خپلو ټولو سرتیرو د ایستلو نېټه اعلان کړه. جو بایدن په سپینه ماڼۍ کې خپل ملت ته د خبرو پر مهال وویل چې د امریکا تر ټولو اوږدې جګړې د پای ته رسولو وخت را رسېدلی او له خپلو متحدانو سره دې توافق ته رسېدلی چې له افغانستان څخه به ټول سرتیري راوباسي. زه اوس د امریکا څلورم ولسمشر یم چې په افغانستان کې د امریکایي پوځیانو د حضور مشري کوم. دوه جمهوري پال، دوه ډیموکراټان وو. زه دا مسؤلیت پنځم ولسمشر ته نه پرېږدم. له خپلو متحدینو، ملګرو، پوځي او استخباراتي مشرتابه، مسلکي کسانو، ډیپلوماټانو، کانګرس او مرستیال ولسمشر سره له سلا مشورو وروسته زه دې پایلې ته ورسېدم چې د امریکا تر ټولو اوږده جګړه باید پای ته ورسیږي. اوس هغه وخت راغلی دی چې امریکایي پوځیان خپلو کورونو ته ستانه شي. د امریکا ولسمشر وایي د پخوانۍ ادارې او طالبانو ترمنځ د هوکړې په اساس په پام کې وه چې د مې تر لومړۍ نېټې ټول سرتیري ووځي، خو دی غواړي د مې له لومړۍ نېټې د سرتیرو د وتلو بهیر پیل شي او تر سپتمبر پورې پای ته ورسوي. نوموړی وایي د ځواکونو وتل به مسؤلانه وي او له خپلو متحدانو سره یو ځای له افغانستان څخه ووځي او پر داسې جګړې خپلې منابع نه شي لګولی چې نتیجه یې روښانه نه وي. We'll not conduct a hasty rush to the exit. We'll do it responsibly, deliberately and safely. And we will do it. د روان کال د مې پر لومړۍ نېټه د سرتیرو د وتلو بهیر پیلوو. د ځواکونو خروج به مسؤلانه او په مسؤول شکل ترسره شي. پلان دا دی چې له خپلو متحدانو سره یو ځای ووځو، ځکه یو ځای افغانستان ته تللي وو. امریکا پر یو داسې جګړې د خپلو منابعو لګولو ته دوام نه شي ورکولی چې نامعلومه وي او نتیجه یې بدلیدای نه شي. موږ په دې تمه په افغانستان کې د خپلو پوځیانو د حضور دوام نه شو اوږدولی چې د پوځیانو د ایستلو لپاره د ایډیال شرایط برابر شي. د امریکا ولسمشر د هغو اندېښنو په تړاو چې د سرتیرو د وتلو په اړه موجودې دي وایي تر پایه افغانستان کې نشي پاتې کیدلی او نور د جګړې لګښت نشي زغملی. NATO issued a declaration affirming that Afghan security forces هڅوک نه غواړي چې په افغانستان کې د تل لپاره پاتې شي، خو ځینې وایي چې اوس د راوتلو زمینه مساعده نه ده. په 2014 کال کې ناټو ومنله چې افغان سرتیري له خپل هیواد دفاع کولی شي. اوس لاغه مودې وکاله تیر شوي، نو څه وخت به زمینه مساعدېږي؟ یو کال، دوه کاله، لس کاله، څو کاله وروسته؟ 10 میلیارد، 40 میلیارد، 30 میلیارد ډالر نور مصرف کړو. موږ نور جګړې ته دوام نشو ورکولی. موږ تر 18 سپتمبر ټول وزو تیاری مونیولی. د امریکا ولسمشر وایي د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ له هغو مذاکراتو چې د ملګرو ملتونو تر نظارت او سرپرستۍ لاندې ترسره کیږي ملاتړ کوي او د سیمې له هیوادونو په ځانګړي ډول پاکستان، ترکیه، چین، روسیې او نورو غواړي سوله افغانستان ملاتړ ته دوام ورکړي. خو د امریکا ولسمشر وایي که د دوی او افغان ځواکونو باندې بریدونه کیږي کلکه دفاع به یې کوي او د افغان ځواکونو تر څنګ به درېږي. Support peace talks between the government of Afghanistan and the Taliban facility. موږ د طالبانو او حکومت ترمنځ لاغو مذاکراتو ملاتړ کوو چې د ملګرو ملتونو تر سرپرستۍ لاندې روان وي. زه د سیمې په هیوادونو په ځانګړي ډول په پاکستان، ترکیه، چین، روسیه او نورو هیوادونو غږ کوم چې له افغانستان ملاتړ ته دوام ورکړي. دوی د افغانستان په راتلونکي کې خپل رول لري. طالبان باید پوه شي که چیرې زموږ پر ځواکونو بریدونه وکړي، موږ به د خپلو ځواکونو او متحدینو د سرتیرو کلکه دفاع وکړو. موږ به له خپلو متحدینو او ملګرو سره یو ځای د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو مرستو ته دوام ورکړو. د امریکا ولسمشر همداراز ویل چې په افغانستان کې داسې امریکایي سرتیري ماموریت ترسره کوي چې پلرونه یې هم افغانستان کې ماموریت ترسره کړی او داسې هم شته چې پر افغانستان د امریکا د برید په وخت کې هیڅ نه و پیدا شوي. جو بایدن له افغانستان څخه د خپلو ټولو ځواکونو د ایستلو له اعلان وروسته د امریکایي سرتیرو ملي هدیرې ته تللی او هلته یې لنډو خبرو کې ویلي دي چې دوی افغانستان کې هغه هدف ترلاسه کړی چې د هغه لپاره تللی وو او هغه د اسامه بن لادن وژل کېدل وو.